کتاب یو ښه انتخاب او یو غوره کتاب مو ژوند بدلولی شي. یو کتاب د یو ژوند کیسه. موږ یو کتاب غوره کوو او په اړه یې لنډ معلومات درکوو. درنو اوریدونکو سلام، نن هم پر کتابونو د خبرو په لړۍ کې پر یو بل کتاب در سره خبرې کوم. دا کتاب سینوها دی. سینوها کتاب په نړۍ کې خورا مشهور دی او نن زه هم غواړم پر همدې کتاب ځینې خبرې در سره شریکې کړم. ما وویل چې سینوها خورا مشهور کتاب دی، ښایي ډیری یې له نامه سره آشنا وي، خو ځینې یې لا هم په اړه پوښتنې لري او ځینې به یې نن دلته ځواب کړو. سینوها په اصل کې د همدې ناول مرکزي کرکټر دی. سینوها ناول د مرکزي کرکټر په نامه نومول شوی دی. کتاب د مصر د لرغونو دودونو، فرهنګ، واکمنانو، فرعونانو او موادونو خبرې کوي. د مصر پر تاریخ، پر کړو وړو، مصریانو پر عادتونو او حاکم سیاسي مذهب او وضعیت باندې په دې کتاب کې خبرې راغلي دي. دا کتاب د نوموتي فنلنډي لیکوال میکا والټری یا والټاری له لوري لیکل شوی دی. کیسه په اصل کې د سینوها نومي ډاکټر پر خاطراتو راڅرخي. میکا والټری دا هغه خاطرات چې په پاپیروس لیکل شوي وو مطالعه کړي دي او بیا یې دغه ناول ترې جوړ کړی دی. ناول په 1950 میلادي کال کې لیکل شوی دی، خو له هغه وخته تر دې دمه لا هم خلکو ته نوای دی او لا یې لولي. دا کتاب ولې خلکو ته په زړه پورې دی، ولې لوستونکي ډېر دي او ولې په اړه پوښتنې ډېرې دي؟ سینوها له اول له دې ځایه پیلېږي چې نیل سیند ته څیرمه یو بې اولاده بوډا او بوډۍ د سیند پر سر په ټوکرۍ کې ایښی ماشوم پیدا کوي. ماشوم لویوي، خدای استعداد لري او دغه ماشوم د خپل وخت تکړه ډاکټر شي او د مصر د فرعونانو درملنه کوي. سینوها چې په عمر پوخ شي نو د خپلو خاطراتو لیکل پیلوي. دی په مصر کې تر میلاد نږدې 1300 کاله مخکې ژوند کوي، یعنی دا کتاب تاسې د څه باندې 3000 کاله مخکې مصر ته وړي. تاسې ته د مصریانو د هغه وخت عادتونه درښیي، د دوی تمدن، د دوی کلتور، د فرعونانو واکمني، صنعت، معماري، شعر، طب، ساینس او بالاخره د انساني تمدن د سلګونو کلونو مخکې وضعیت در باندې ویني. سینوها یوازې ناول او کیسه نه ده، دا تاریخ، فلسفه، فرهنګ، دودونه، فولکلور او هر څه رانغاړي. که تاسې د تیرو زمانو کیسو او وضعیت ته لیوالی، نو دا سفر سینوها در باندې کولی شي. هغه مو د سلګونه کلونو مخکې انسان کور ته ورولي، د هغه خواړه در باندې څکي، په کور مو یې راګرځوي، له میرمنې سره یې چلند درته ښیي، د مرګ په اړه یې ذهنیت درته روښانه کوي او بالاخره نه یوازې دا چې پراخ لیدلوری درکوي، په ډېر څه مو پوهوي. سینوها د خپلو خاطراتو په اړه وایي دی د ځان لپاره لیکل نه کوي، وایي دی له چا د انعام تمه نه لري. هغه چې د انعام لپاره لیکل کوي وایي هغه دروغ هم لیکي. سینوها صادق دی. هره تېروتنه چې کوي او هره ګناه چې کوي او له هرې پایلې سره چې مخ کیږي صادقانه لوستونکي ته وایي. دی نه غواړي څه پټ کړي. دی ان د فرعونیانو پروا نه ساتي، وایي له دوی نه ډارېږم ځکه راته معلوم دی او د نورو انسانانو په څیر انسانان دي. سینوها په دې باور دی چې انسان نه بدلېږي، یوازې نسلونه دي چې ځي راځي. نور د انسانانو همدا فکر او همدا حال دی. که موږ د سینوها د وخت انسان له اوسني انسان سره پرتله کړو نو وینو چې په ډیرو برخو کې یوازې وسایل بدل شوي دي، ښارونه بدل شوي دي، نور ډیری منفي عادتونه لا هم د زرګونو کلونو مخکې په څیر دي. سینوها خپل کتاب په دې جملو پیلوي، زه یې بېلګه راوړم درته. زه دا کتاب د خدایانو د ستاینې لپاره نه لیکم، د فرعونیانو ستاینې ته یې نه لیکم. زه له فرعونانو هم په تنګ یم. زه دا کتاب یوازې ځان ته لیکم، له چا د بدلې او انعام تمه نه لرم، نه هم دا وایم چې نوم مې په دنیا کې تلپاتې شي. ما په ژوند کې دومره سختۍ لیدلې چې آن د خپل نامه د تلپاتې والی هم ځورېږم. زه دا کتاب یوازې د دې لپاره لیکم چې ځان خوشحاله کړم. ډېر خلک چې څه لیکي د دې لپاره لیکي چې یا انعام واخلي او یا نوم تلپاتې شي. په همدې سبب ډیر وخت خپل ایمان هم تر پښو لاندې کوي او ځان د جماعت پر رنګ رنګوي. دوی آن هغه بې معنا خبرې او شیان لیکي چې آن پخپله هم ورباندې باور نه لري، خو زه هغه څه لیکم چې په ژوند کې مې لیدلي او ورسره مخ شوی. ما په ژوند کې ډیر څه لرل، ما غوښتل یو بل څه خپل کړم، داسې څه چې د خپلولو لپاره انسان باید ډیر څه بایلي. غوښتل مې حقیقت حاکم وي، ریا، درواغ او د خلکو سترګو ته خاورې شنل ختم شي. خو پوهیږم چې د انسان په ژوند کې د حقیقت حاکمیت ناشونی دی. نو هغه څوک چې رښتیا وایي یا په رښتیاتوب کې ژوند کوي باید هر څه وبایلي. نو زه لا نیکمرغه یم چې خپله شتمني مې ساتلې ده.
نو سینوها ولی مینوال لري ځکه چې همداسې صادقانه لګیا دی. انسان یې تیروتنو ته متوجه کوي او هڅوي چې د نیکونو تیروتنې تکرار نه کړي. د اوسني انسان په ژبه خبرې کوي، داسې تشو ته د لوستونکي پام کیږي چې انسان د زرګونو کلونو په تیریدو لا هم نه دي ډکې کړي. سینوها ناول میکا والتاری د سینوها نومي ډاکټر له خاطراتو لیکلی دی، نو ځکه ډیری خبرې د والتاری پکې دي. دا ناول تاریخي ناول ګڼل کیږي، نو ارو مرو به کټ مټ هغه څه نه وي چې سلګونه کاله مخکې پیښ شوي دي. ډیر څه به د لیکوال نظریات وي، خو بیا هم دا ناول بې جوړې کتاب دی. د نړۍ په مهمو کتابونو کې راځي. کتاب ډاکټر صاحب عیسی ستانکزي په ډیره خوندوره او روانه ژبه پښتو ته هم ژباړلی دی. لوستل یې مه هیروئ.